اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زه په یو بل لیکچر کې تاسو ته د هاوس اف وزډم د طرف نه حاضر یم. په تیر لیکچر کې مونږه د کوادریټک ایکویشن کوادریټک فارموله چې دنه هغه مونږه ډیرایو کړو. په هغې باندې مونږه بحث هم کړی و چې دا کوادریټک ایکویشن کوادریټک فارموله د څه شي لپاره استعمالیږي او دا ډیرایو شوي څنګه ده. په هغې باندې مونږه بحث کړلی په تیر لیکچر کې. نن په هغې باندې یو اگزامپل کوم چې په کوادریټک فارموله باندې مونږ یو د کوادریټک ایکویشن سلوشن څنګه فایند کوو. نو هغه لومړنۍ ویډیو ګورئ چې کوادریټک فارموله زموږ سره کوم قسم ده. زموږ سره کوادریټک فارموله کچري زموږ سره کوادریټک ایکویشن په دې پام کې ax square plus bx plus c is equal to 0 where a not equal to 0. کچري کوادریټک ایکویشن زموږ سره په دې پام کې نو زموږ سره کوادریټک فارموله به څنګه وي. زموږ سره په دې کې زموږ سره که تاسو سوچ وکړئ x پکې اننون دی نو زموږ سره به کوادریټک فارموله په دې فارم کې x is equal to minus b plus minus b square minus 4ac under the root divided by 2a. که تاسو سوچ وکړئ دلته کې زموږ سره اننون ویلیو x ده نو دلته کې به زموږ سره x راځي. کچری دا کوادریټک ایکویشن په x کې ده. کچری زموږ سره یو کوادریټک ایکویشن په y کې راشي نو زموږ سره به دلته کې د x په ځای باندې بیا څه راځي. دلته کې به زموږ سره د x په ځای باندې y راځي. نو تاسو به ګورئ چې اکثر واړه دا غلطیانې کوي چې کوادریټک ایکویشن ولا ورکړی خو په y کې ولا ورکړی نو بیا کوادریټک فارموله دلته کې د y په ځای باندې بیا x استعمالوي. نو دا غلطي به نه کوئ. دلته کې زموږ سره کچری x په استعمالوي که دلته کې اننون ویلیو y به تاسو استعمالوئ. نو دا زموږ سره کوادریټک فارموله ده. په دې باندې ما بحث کړلی په تیر لیکچر کې. نن به مونږ په دې باندې اگزامپل کوو یو کوېسچن به کوو چې په دې فارموله باندې زموږ سره د کوادریټک ایکویشن سولوشن څنګه فایند کیږي. نو زموږ سره یو ګیون ایکویشن دی سالو د فالوینګ ایکویشن او یو ګیون ایکویشن تاسو درکړلی او یو خبره بل یاد ساتئ اکثر په امتحان په پیپر کې یو کوېسچن راشي او په هغې کې تاسو ته وایي سالو د فالوینګ کوېسچن. داسې یو میتھډ نه ورکړی چې یا دا په فیکټرایزیشن باندې وکړئ یا په کمپلیټینګ سکویر باندې وکړئ یا په کوادریټک فارموله باندې وکړئ. بس سمپل ورکړی چې سالو د فالوینګ ایکویشن. نو که بیا تاسو په دغه ځای کې تاسو ته کم یو میتھډ اساني په هغه میتھډ باندې تاسو کولی شئ. خو که چېرې تاسو ته دا شرط درکړی چې په کوېسچن حل کوي دا ایکویشن حل کوي خو یا په فیکټرایزیشن باندې حل کوي یا کرتے چې په کمپلیټینګ سکویر باندې حل کوي یا کرتے چې په کوادریټک فارموله باندې چې کم یو میتھډ یې درکړی په هغه میتھډ باندې به حل کوئ په بل میتھډ باندې به نه حل کوئ. اکثر بیا کوېسچن خطا کیږي. نو زموږ سره دا یو کوېسچن دی سالو د فالوینګ ایکویشن. دا ایکویشن به زه په کوادریټک فارموله باندې حل کوم چې د ایکویشن سلوشن په کوادریټک فارموله باندې څنګه فایند کیږي. نو که تاسو د ایکویشن ته وګورئ زموږ سره دا ایکویشن ته که تاسو وګورئ دا زموږ سره په سټنډرډ فارم کې نه دی. نو د ټولو نه اول به تاسو کوم ایکویشن ګیون چې درکړی دا به تاسو سټنډرډ فارم اف کوادریټک ایکویشن ته واړوئ. نو زموږ سره دا ایکویشن دی x سکویر ډیوایډډ بای 3 ماینس x ډیوایډډ بای 12 از اکول ټو 1 ډیوایډ بای 24. دا زموږ سره ایکویشن دی سټنډرډ فارم ته نه دی. د ټولو نه اول د تاسو سټنډرډ فارم ته کنورټ کړئ. نو زموږ سره که دا تاسو سټنډرډ فارم ته کنورټ کوئ نو زموږ سره ماینس دی د 3 او د 12 په LCM والو د 3 او د 12 LCM زموږ سره راځي 12. کلیر. اوس دلته زموږ سره x سکویر دی ماینس x ولګوئ. اوس وګورئ د دې x سکویر د لاندې زموږ سره 3 دی. که دا 3 موږ راولو او دا 12 پې ډیوایډ کړو نو 4 راځي. یا بله خبره د دې 3 سره زه داسې کم یو نمبر ملټیپلای کوم چې زموږ سره 12 راشي. د 3 سره چې کله زه 4 ملټیپلای کوم زموږ سره راځي 12. نو د دې نمبر سره چې کم نمبر ملټیپلای کوو دا ترې راځي نو هغه نمبر به د x سکویر سره هم ملټیپلای کوئ. د 3 سره چې کله زه 4 ملټیپلای کوم نو 12 راځي دا 4 به د x سکویر سره ملټیپلای کوي زموږ سره بدل کې راشي 4x سکویر. بیا زموږ سره دلته کې تاسو وګورئ 12 دی. د دې 12 سره څه شی ملټیپلای کوم چې د دې د LCM ته راشي 12 ته راشي. نو که تاسو سوچ وکړئ زموږ سره 12 لکه زه په 1 کې ملټیپلای کوم زموږ سره 12 راځي نو x له به په 1 کې ملټیپلای وکړم زموږ سره x سمپل x راشي از اکول ټو 1 ډیوایډډ بای 24 راغی. کلیر. بل سټیپ زموږ سره که تاسو سوچ وکړئ x 4x سکویر ماینس x ډیوایډډ بای 12 ته که چېرې زموږ سره په یو نمبر په ډیویژن کې او دا د ایکولیټ نه هغه طرف ته اوړي نو دا به دې نمبر ته په ملټیپلیکیشن کې لګي. نو دا به شي زموږ سره 4x سکویر ماینس x is equal to 1 divided by 24
دا 12 دې ته په ډیویژن کې دی دا به الته لاړ شي په ملټیپلیکیشن کې 1 ډیوایډ بای زموږ سره 12 راغی. د دې نه وروستو زموږ سره بل سټیپ 4x سکویر ماینس x is equal to 12 multiplied by 1 راځي 12 divided by 24 راغی. بل سټیپ به زموږ سره راشي 4x سکویر minus x is equal to 1 divided by 2 راځي 12 equal to 2 12 1 dot 12 زموږ سره راځي 2 1 divided by 2. زه سټینډرډ فارم ته کنورټ کوم دا تر اوسه پورې سټینډرډ فارم ته نه کنورټ شوی دا به زه فردر نورې سمپلیفای کې زموږ سره راځي 4x سکویر minus x دا 2 دلته کې دا به زموږ سره 2 دلته کې زموږ سره 1 divided by 2 2 په ډیویژن کې دا به دې ټرم ته په ملټیپلیکیشن کې ولګي is equal to 1 راغی. یکه په دې سټیپ باندې تاسو نه پوه شوي دلته زموږ سره راځي 2 دلته کې زموږ سره په ملټیپلیکیشن ډیویژن کې ده دا به دلته کې په ملټیپلیکیشن کې ولګي 2 into 4x square minus x is equal to 1 راغی. 2 به دې ته ملټیپلای کېږي نو 2 به دې نمبر سره ملټیپلای شي او دې ټرم سره به ملټیپلای شي دا به شي زموږ سره 4 to the 8x square minus 2x is equal to 1. نو زموږ سره اکویشن راغی 8x square minus 2x is equal to یا دا پلس 1 دې طرف ته minus 1 is equal to 0. نو که تاسو سوچ وکړئ دا اکویشن چې راغی دا اکویشن نمبر 1 دا زموږ سره څه ته کنورټ شو دا سټینډرډ فارم of quadratic equation ته کنورټ شو دا سټینډرډ فارم of quadratic. که چېرې زموږ سره داسې قسم اکویشن راشي تاسو یې د سولوشن فایند کړئ نو تاسو به ټولو نه اول سټینډرډ فارم ته کنورټ کوئ. سټینډرډ فارم ته ما په دې طریقه باندې کنورټ کو د دې مې له اول LCM واغستو بیا مې سمپلیفای کو دلته زموږ سره 12 په ډیویژن کې هلته کې په ملټیپلیکیشن کې ولګېد سمپلیفای مې کو نو 1 ور 2 راغی 2 دلته کې په ډیویژن کې دې ته په ملټیپلیکیشن کې 2 ملټیپلای دا 2 دې سره ملټیپلای شو دې سره ملټیپلای شو از اکوال ټو 1 دا زموږ سره سټینډرډ فارم اف کوادریټک اکویشن راغی. کله چې سټینډرډ فارم اف کوادریټک اکویشن ته دا اکویشن کنورټ شو نو بیا به تاسو دلته کې کوادریټک فارمولا استعمالوي هلو به کوادریټک فارمولا استعمالوي. نو دا اکویشن 1 به تاسو کمپیر کوي کم جنرال کوادریټک اکویشن چې هغه سره به تاسو کمپیر کوي. جنرال اکویشن چې کوادریټک اکویشن اعظم سره په دې فارم کې ده ax square plus bx plus c is equal to 1. د دې اکویشن سره دا اکویشن کمپیر کوي. که تاسو دا کمپیر کوي وګورئ زموږ سره دلته د x سکویر کوفیشنټ a دی دلته کې د x سکویر کوفیشنټ سره 8 دی نو دلته کې زموږ سره د a ویلیو زموږ سره رااله زموږ سره د a ویلیو 8 رااله دلته کې زموږ سره د x کوفیشنټ سره پلس b دی او دلته کې د x کوفیشنټ زموږ سره ماینس 2 دی نو زموږ سره د b ویلیو زموږ سره رااله b ویلیو زموږ سره رااله ماینس د b ویلیو زموږ سره ماینس 2 رااله. تاسو دلته کې ګورئ د c ویلیو زموږ سره پلس c دی د c ویلیو زموږ سره ماینس 1 نو زموږ سره د c ویلیو از اکوال ټو ماینس 1. نو که تاسو کوادریټک فارمولا راولئ x از اکوال ټو ماینس b پلس ماینس b سکویر ماینس 4ac انډر د روټ ډیوایډډ بای 2a دا زموږ سره کوادریټک فارمولا ده. نو که تاسو سوچ وکړئ په دې کې دا b چې دی b سره زموږ سره a سره c سره دا زموږ سره د x سکویر کوفیشنټ a دی د x کوفیشنټ b دی c زموږ سره کانسټنټ نمبر دی او دا چې کله موږ کمپیر کو زموږ سره د a ویلیو از اکوال ټو 8 رااله د b از اکوال ټو ماینس 2 رااله د c از اکوال ټو ماینس 1 رااله. نور به هیڅ هم نشته خو په دې فارمولا کې د b په ځای باندې د b ویلیو لګول غواړي د a په ځای باندې د a ویلیو ولګوئ او د c په ځای باندې د c ویلیو ولګوئ او سمپلیفای کوئ کیلکولیټ کوئ. نو زموږ سره x is equal to minus b دلته د b ویلیو minus 2 ده د b ویلیو minus 2 ده نو ماینس زموږ سره د فارمولې د خپل له او د b ویلیو زموږ سره له minus 2 بیا پلس ماینس b سکویر ده نو minus 2 سکویر minus 4 into a زموږ سره ویلیو زموږ سره 8 د a په ځای باندې 8 c ویلیو زموږ سره minus 1 په دې باندې سکویر روټ دی
divided by 2 into a او د a ویلیو زموږ سره 8 دا سمپلیفای کوي x is equal to minus او minus دینه پلس راځي plus 2 بیا plus او minus 2 چې سکویر شي دا plus 4 راځي 4 minus او minus زموږ سره راځي plus 32 کم 32 زموږ سره راځي 32 سکویر روٹ divided by 2 8 دا 16 دلته کې دا پلس ته کم ځای نه راغی پلس زموږ سره دلته کې ماینس دی دلته کې ماینس دی ماینس او ماینس دلته کې پلس راځي 32 کم 32 زموږ سره راځي فردر زموږ سره x is equal to 2 plus minus 4 او 32 زموږ سره 36 راځي 36 سکویر روٹ divided by 16 x is equal to 2 plus minus 36 square root زموږ سره 6 راځي divided by 16 further زموږ سره بل سټیپ شي زموږ سره x is equal to 2 plus minus 6 divided by 16 نه دلته زموږ سره د x دو ویلیو دی یو په پلس کې دا 2 plus 6 divided by 16 والا یو 2 minus 6 divided by 16 دو ویلیو دی زموږ سره یو ویلیو ورشي x is equal to 2 plus 6 divided by 16 نه او بل ویلیو زموږ سره غلا x is equal to 2 minus 6 divided by 16 now x is equal to 6 out to 8 divided by 16 x is equal to 2 minus 6 minus 4 divided by 16 now, x is equal to 8 divided by 16 1 divided by 2 adalta x is equal to minus 1 divided by 4 دا زموږ سره د x value زموږ سره دوه راوته یو x value زموږ سره 1 over 2 او x is equal to minus 1 over 4 دا 1 over 2 او minus 1 over 4 سری دا 1 over 2 او minus 1 over 4 چې دی نه دا د دې equation solution دی دا زموږ سره given equation دی او د دې دوه solution راوته یو solution زموږ سره 1 over 2 راغی او minus 1 over 4 دا زموږ سره د equation solution راوته په کوم میتود باندې دا په quadratic formula باندې راوته زموږ سره په solution sheet راشي solution sheet curly bracket کې باندې minus 1 over 4 بشي یو کاما 1 over 2 زموږ سره دوه solution راوته دی solution زموږ سره دوه solution minus 1 over 2 او 1 over minus 1 over 4 او 1 over 2 دا زموږ سره solution sheet راغی د quadratic equation نن نه مونږ چې چلو کو مونږ دا equation په quadratic formula باندې حل کو quadratic formula د ټول نه اول می standard form ته convert کو او بیا می دا equation د general equation د quadratic general equation سره می څنګه compare کو د دې نه بیا د a value راوېسته دل کې د a د x square coefficient a دل کې د x square coefficient 8 ته نو مونږ وایو د a is equal to زموږ سره 8 value رااله b زموږ سره is equal to -2 را ځکه دل کې x coefficient b ده دل کې x coefficient به صحیح -2 نو د b is equal to -1 د c value زموږ سره لا -1 compare میکړه به د quadratic formula لګول دا ویلیو غو نه پکې پټ کړ کیلکولیټ میکړي زموږ سره دل کې دوه solution راوته یو -4 راوت یو 1 over 2 راوت دا زموږ سره یو کوېسچن په quadratic formula باندې امید لرم چې بده کوېسچن باندې تاسو پوه شوئ که نور څه مسله پکې په کوم ځای کې یا تاسو په کتاب کې څه قسم کوېسچن ګرانی تاسو موږ ته د واتساپ په نمبر باندې یا د فیسبوک په پیج باندې موږ ته کمنټس کولای شئ مهرباني